Din Artaş Magareta Raşa Celila. Raşa. زر کوي هلکانو خپل مهمات بیرته پورا کړئ. لومړی بریدمن هغه کس بلوک ته راوست. هغه غونډال به اوس هر څه ګډوډ کړي، مخکې له دې چې هر څه ګډوډ کړي باید ووژل شي، پوه شوې؟ سمه ده قومندان صاحب. قومندان صاحب، دلګی مشر را روان دی. آسوار ارتا اور سره ده تر څو چې ډلګی مشر ښه نه وي رنګ دی شوی، کوم کار ونه کوئ، زما امر ته په تمه شئ. زه راځم. پسترګو قومندان صاحب، د خپل خاوند څنګ ته ځې مېرمنې؟ خوش یې که؟ ډېر ښه، ډلګی مشر د ژغورلو ته راغی. څومره تا سره مینه لري، پاڅېږه. راځئ زر کوئ، راځئ. ما هغوی ته وسپارې؟ په ما باور وکړه، په ما باور وکړه. سمه ده، زویا. دیلان، ما هو بخښه، بل دلته داسې نه کوم، بیا هېڅکله تا ته لاس نه وړاندې کوم. زیلان، باران سرتیری آرام اوسا او ګورا ته څه ډول حالات ته ورسېدلی. خو اوس هفته د زیلان په اړه فکر کوې؟ زه له زیلان سره مینه لرم، زړه مې درد کوي. زیلان صبر وکړه، صبر وکړه سرتیریا، بارانه صبر وکړه. دا مینه به اخر ستاسو روخري باران قمندانه، ځکه هغه دې نه پرېږدي خپلې دعوې ته ورسېږي. روژده ګله شه، بدبختي روژده. سمه سرتیره، سمه ده، آرام اوسا. بې شرفه ډلګی مشره، دا احمقه دې ولې راوسته؟ نور څه نشته، هم دومره ول باندې یې کوي. پیژن کارت دی نشته؟ ځانګړی نوم مې اسکندر دی، په پیژن کارت کې مې عثمان اوغلو دی. ته چا ته کار کوې؟ د چا نښان ویشتونکی یې؟ درته مې وویل چې زه د هیچا نښان ویشتونکی نه یم. موږ د خپل هیواد لپاره، ملت لپاره، له هغه خاینانو سره مبارزه کوو. بس دی، له دې خبرو نه ماړه شوي یو. تر څو چې دا معلومیږي ته څوک یې، دلته به یې. ځان مه ستړی کوه، ملي امنیت سره اړیکه ونیسه، هغوی به درته ووایي چې زه څوک یم. ته غلط کار کوې قومندانه. جلیل د ارکن کندو هغه کس دی چې د اسوار ارتا په پروژه کې کارول کېږي قومندانه. د هغه سړي موخه دا ده چې اسوار ارتا د جلیل په وسیله ووژني او په سیمه کې د کردانو او ترکانو منځ کې دښمني راولي. ما هغوی ته پلاس ورکوې وروره؟ مه ډارېږه، ته یوازې په ما باور وکړه لیلا خورې. که تاسو سپیانو د کوم بې ځایه حرکت کولو هڅه وکړه، لومړی دا او وروسته تا وژنم د ګیدړانو مشره ډیوید اندرسن خبر اوسه. ستونزه نشته ډلګی مشره، حرامه اوسه، جلۍ خوشې که. نه نه، که غواړې لاسونه به مې ولچاکم ستا څنګ ته به راشم. اوس مور مې خوښه که چې راشي، که نه نو دویمه ګولۍ د دې د سر لپاره د خبرو سه ګیدړه. سمه ده ډلګی مشره، ته هم اسوار ارتا خوښه که. تاسې یو ارامه ګیدړان یې، که زه لیلا خوښه که، ما به څوک له تاسې نه وژغوري. ها ګیدړه، چالاکي مه کوه، لومړی مور مې راولېږه. ځه
زه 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 ډېره مرا نږدې کېږه خیره نه مږې مور مې خوښې که چې خپله راشي ته ما هغې ښځې سره بدلوي وګوره هېڅکله هم نه ته یوازې په ما باور وکړه لیلا خورې باور وکړه جلیله زویا مه ودرېږه زما شاته لاړه شه او خپلې لارې ته دوام ورکړه مورې ولې درته مې وویل مه ودرېږه آسوار ارتا را ولیگه ڈلگه مشا اخکار که اون که اخپلا اخکاریگی ورپسی برشای پاسه که سر تیره پاسه که منده که منده که منده که آقاو نیسه غلط کار دا سړی تا وژنې اسوار راړتا ما ودرېږه وتښته نه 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 لیلا خورې د دوی په خبره باور مه کوه زمریا کومندان صاحب ما ته همدا اوس د ملي امنیت غړې محمد دینار شمیره راکا ستا پا کتاب چاکی باوی امن پا زکی که خومن تنسیم در تایویم خومن تنسیم دلی سوا دور است خومن تنسیم درمال میراکا چه لارشم زیلان داولا نور کسان آغا نشی پیدا کولای پرتله مانا لڈلگی مشر سر چوک مبارز نشی کولای واخلا هو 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 تسا کامی آغا دشا کردن روغی بیش کاری نداد زهرو زد زهرو بله خاله محمد سلام زایم سردار مرد د ملي امنیت لومړی بریدمن له کارپنار نه ته څنګه یې لومړی بریدمنه ډېر وخت کېږي اړیکه دې نه ونیولې رښتیا وایې کارونه ډېر دي خاله محمد د یوه کس په اړه مې پوښتنه کوله مهرباني وکړه هغه خپل نوم عثمان کمال اوغلو یادوي ځانګړی نوم یې اسکندر دی وایي زه د ملي امنیت کارکوونکی یم دا رښتیا ده د صبرو کزی وګورم تا ته بیا خبر درکوم ژوندی اوسې ښاغلیه ته مې په زحمت کړې زه تا هغوی ته په لاس نه ورکوم اندېښنه مه کوه مورې زر کوئ لاړ شئ هله زر کوئ راځه لورې راځه ودرېږه بیڑا وکا سر تیریا گگون آو رے ہو آو رمی آگوی پا منگ پوشوی منگ ختم شو تباشو منگ با پنیلون کتاو کی زرکاو سر تیریا منگ باید چو گونه گوری پاو کاو چه چو پونشی منگ چا خیستی کنونو منگ با تباشو پوشوی سرتیریا هغه اسوار ارتا نه ده مخکې شه تېر څه کوې ورپسې ورشئ
قمندان صاحب خبرونه خنه دي قمندان صاحب اته باید وګوري او زل خبرونه کې څه دي زمریا د لیلا خور او دلګي مشر پاړه دي لیلا لیلا خورې دې خواته منډه کوي خواره شوی تو زین او گروی هر امرو پا هم دی زینو کی دی کلا چی ده کردان قبول شوی مشرا اصفر ارتا ده کردان دینی مشرا اعلان دلا پا حقه بدید وشا اخ پر جونده للا سوار کم دست نشکی دلای توبه توبه دا پلاکی دی دا پا داگه شوی چی پا اصفر ارتا تکسی دلی پا خانی دلگی مشرا جلیل کی سکین برید کرای دست نشکی دلی ملگریا دا خو بیخی لکی داره دروغ دی قماندان صاحب وستامه که زمک ورزش خبرنه دا چه وی قماندان صاحب دا چاٹیات وی چاٹیات وی دا چه وی ودری که تسلیم شا ودری که تسلیم شا تابو جوڑا بن کیا خایا آجل زواب راکا تابو جوڑا بن کیا جلیلا تابو جوڑا بن کیا جلیلا زواب راکا جلیلا زواب راکا جلیلا اولی وزاری دی آقوی حال دادی برورا دیخوا تناغلر حالا زرکاوی دینا نشه زرکاوی زرکاوی دینا نشه آقوی هم دلتا چیر تبی دست مکی لانده خونه دینا نوتی تو زایو نو گورای تا دا جلی ولی حقوی دینا ورکوی جلیلا تاسو چې دا ورنډو کوم غنښ ورته دلای دا ورکم چې ته وښه خورل شي خپل ماشومان دې هم داسې پریخي دي زه تاسو ته ستونزه یم ما پرې دې چې لاړ شم هر څه چې کیږي به دي شي ته یو ډیر ښه انسان یې خورې ګوره تاسو زما لپاره په ستونزه کې یې بل ځل داسې خبره وانه ورم ته ما سره د سردار قومندان امانات یې پتا څه شي ودی ورورا خیر کې خدایا جلیل زویا خله شه چې ما وه مورې دا واخلا واخلا پټه کې دا ډلګای مشل تاسو نه ورک شو کنه څه خبره ده باران قومندانه د زیلان په لیدو سره لکه چې لیوانای شوې روزا کار تا دی پام کوا اصاب می مخرب آوا دگروال سب زیم دوام ورکا دلگی مشر لیلا ور نکڑا زان سرائی وساطلا داخ خبر دی آفری تخپل مکافات لاست راوڑی سار با دی دیر پا در چی داو تا ڈاکٹر آ ہاو زار کا بہا کا جنراتور چلان کا سما دا ادا چی دوم را ور خطا ہے نو راش خپل دا چلان کا سپین ساری از دلتا ڈاکٹر یم دی برق انجینئر یم جنراتور جوڑا ون کے یم ز سیم ہا دلتا ی آواز اس مافکر سام کار کبھی اس کا دوی ہر سخ کار پر ماکا وی حال دی اوسو کا سانے سال شوی زان لرشد ہا گوی در مرنا وکا ها خوی دی خیلی درد لگ دی ڈاکٹر خیر دی راشس ما در مالانه و کس ما دی خیلی درد دیر دی دادل دستا که ویزه خو پا نشوام آن دی وقور زمانه موری چالان شو قماندانا چالان شو
دادا چلان شو راغای راغای داسې هم ویل شوي دی چې اسوارتا د تښتېدلې ډلګې مشر جلي کیسکین لخوا وژل شوې ده چې په نوي کال کې د کردانه د زردشتي دین د رهبرۍ په صفات خلکو ته اعلانېدله. د نورو جزیاتو لپاره له موږ سره پاتې شئ. لیلا یعنې هغه زموږ اسوارتا له ډلګې مشر سره نه وه. ډلګې مشر هغه څه وخت ووژله. قماندان صاحب څه وخت دا پېښه رامنځته شوه؟ زه خو هېڅ نه پوهېږم. دا څه ډول خبره ده؟ نو دا مړه شوې زموږ په زړونو کې ژوندی ده. دا هغه کاسټه ده چې ډګروال مخکې تیاره کړې ده. زموږ هغه ډګروال ته وګوره. یعنې دا چې زه وایم زموږ ډګروال مطلب مې دا نه دی چې زما ډګروال، مطلب مې دا دی چې ستا ډګروال قمندان صاحب دا دی. اوس به هغوی ته ځواب ورکړم. وبې لیدل دا د ډګروال کارونه دي. نه اسوارار ته زما لاس کې نه ده، خو اوس یې راوړم. تاسو ډاډه اوسئ. داود قمندانه مهرباني وکړه، خبرونه دي واورېدل؟ ستا په دې دروغو خبرونو هیڅوک باور نه کوي ډګرواله. باور کوي، باور کوي. په سیمه کې داسې ډېر خبرونه مخبور کړي دي چې خلک پسه باور کوي پسه نه کوي. زه ښه پوهېږم. همدارنګه ته په داسې حالت کې نه چې دا خبرونه دروغ ثابت کړي. ډیوډ اندرسن ډلګې مشر سیراب او هغه نجلۍ درنه اخیستې ده. د دې کار بدله درنه اخلم ډګرواله. نجلۍ تیاره ده. خبرونه ښه تعقیب کا، زما وروستی خبر به دې ډېر خوښ شي. اگر قمندانه خیر دل ما سره مرسته وکړه. سازمان کې ما په خپله دعوی باور کړی. په دې خبره ته ټول خفه پوهېږي. اگر قمندانه له دې خبرو تېره شه جلی. سازمان دعوه دا هسې خبرې دي. ګوره دا چې ته اوس مړه کېږې پوهه شه. دعوه ما وه هسې خبرې دي. ته غولولې جلی، نور نه پوهه شه. ته پېغله وې، ګولې وې، پرته له دې نه هغوی تا نه څه غوښتل؟ ته څه وایې اگر قمندانه؟ څه ووایه؟ بې ځای خبرې پرېږدی، خوله یې وتړی. خیر ده، خوشې مې کوي. وې ولا اگیره دا به یې ولي ډګروال صاحب. زه پوهه نه شوم. هغه ووله جلی، ماشې ته فشار ورکړه. لتانه تو خیر نشلی دل جلی.
په مخه تیل واچوه ویې سوځوه او بیا یې روغتون ته ویسه. سمه ده ډګروال صاحب، تیل راوړی. نشر کوونکیه امر وکړئ، دوهمه کسټه تیاره کړه. زان ده دیر درد کوی؟ از ای آوازه زان سر لوی شوائیم، طول استونزی می پی آوازه زان سر حل کری. اوز دیت اردیا نشتا چه تا ماتا دی مورتم سیلو که. زویا خیر دیده سی مکوا جلیلا. یو زل ده دی مصیبت نخلاص شم، ده دی حسابی در سر کوام چه تا اولی لحق را دل سر واده کرده دی موری. ورورا ټپنه دې ډېره وینه روانه ده، اوس ته باید ژر روغتون ته لاړ شې. رښتیا وایي جلیله، سرزوري مه کوه، هغوی د جلې غواړي، دا به ورته ورکړو. ګوره حالت دې خراب دی. له هغه نه وروسته هغه رزیل ډګروال ته خبر ورکوي چې راشي ما روغتون ته ویسي. پام کوه چې مړم شم لیلا خور هغه ته نه ورکوم. ورورا ستا حالت خرابیږي، اوس نو موږ باید یو څه وکړو. زموږ یوازینی فرصت دا دی چې سردار قمندان ته خبر ورکړو. لیلا خورې، هغه موږ له دې ځای نه وباسي. خبر به ورکړو چې زر راشي. مخابره مې د باندې لوېدلې، هغه باید پیدا کړم. ته صبر وکړه، چیرته درنه ولیدلې ده؟ زه یې راوړم. کله چې موږ دلته راتلو په لاره کې د غټې تیږې څنګ کې رانه ولوېده. سمه ده جلیله. دیزاینو که نشته باران قماندانا اولو تلی خونه دی پا همدیس روی که دنه نشو بیدی خورشای دول دینو بلاته بای دول دینا دو تیگو شده همو گوری گورو باران قماندانا هغوی دې نه پرېږدي چې دې لاندې ملګري شي، ته خپله وینې. وګوره درمل یې هم درکړل، بس دی نور په هوش راشه. څه خبره ده روژده؟ ته زما پام خپل ځان ته راړوې؟ ته دې حال ته وګوره، خپل ځان له زیلان سره برابروې. جلیله زما را یا ځواب راکړه. جلیله ځواب راکړه. څه خبره ده؟ زما سپکول نور هم پاتې دي. غلی شه، د مخابرې غږ مې واورېده. احمقې، کله چې ته راغلې زموږ اړیکې خرابې شوې. که تاسو ورارتای هر څه چې پروا دې نه لرم. بیا یې غږ واورېدل شو. له کوم ځای نه؟ نه پوهېږم، لکه چې له هغې خوا نه یې غږ راغی. جلیله لیلا ښه ده؟ جلیله ځواب راکړه.
دا ولې ځواب نه راکوې؟ څه خبره ده؟ قمندان صاحب، تاسې باید دا خبرونه وګورئ. نظر زموږ په وروستیو راپورونو سره د اسوارتا مړی د ولسوالۍ روغتون ته لېږدول شوی. د دې خبر په اورېدلو سره یو شمېر خلک د روغتون څخه کومه غلطي شته؟ اوس تاسې د هغه ویډیو ښکاره کوو چې له هغه ځای نه مو سره رسېدلې ده. افسره، افسره، همدا اوس ولسوالۍ ته ځو. قمندان صاحب، زویا، جلیله، ته ښه یې؟ وروره، ته ښه یې؟ قمندان سره اړیکه ونیس. سردار، قمندان سره اړیکه ونیس چې راشي. زه اړیکه نیسم. کماله، کماله، زه يم سیراب. ځواب راکا. سرکو، ځواب راکا. سیراب، زر راشه، جلیل مړ کیږي. تاسو چیرته یې؟ یه نرتاش مغری ته نږدې یو. کماله، جلیل تاسو سره ده؟ همدا زه ده. پام کوه چې هغه ونه تښتي. سمه ده، سمه ده. تاله قمندان صاحب سره خبرې ونه کړې. زه د هغه غږ پیژنم، پوهیږم تاله ډګروال سره خبرې وکړې. ته هر کار کې کار ملاره. تاسو له ما نه څه غواړئ؟ ولې هر څوک له ما سره کار لري؟ نور نه پتنګه شوم. جلې، چیرته ځې؟ زه نه پوهیږم، څوک مې دوست دی، څوک مې دښمن. زه غواړم لاړه شم. قمندان صاحب، تاسو موږ ته ووایئ څه خبره ده؟ لرې شئ، لرې شئ. هغوی بې وجدان او لومړۍ جلۍ وژلې، بیا یې سوځولې ده. چمتو اوسه لومړی بریدمنه، څېره ډېره خرابه شوې ده. دا وحشت دی. له خدایه شکر کوم دا لیلا نه ده. ژوندی اوسې. چا چې دا کار کړی هغه انسان نه دی. انسان داسې نشي کولی. قمندان صاحب، چا چې دا کار کړی هغوی له خدای نه نه ډارېږي. ډلګۍ مشر داسې کار نشي کولی. زما په اند هغه جلۍ لیلا خور نشي کېدلی. ته رښتیا وایې، ما میشم هغه جلۍ لیلا نه ده. خبرونه دروغ دي. هغوی ولې داسې کارونه کوي قمندان صاحب؟ ښکاره ده چې هغوی په لیلا او جلیل باندې یو خاینانه پلان پلی کوي. اخیستلو ته یې مه پرېږدئ. پام کوئ چې درنه ونه تښتي. تاسو څه ته ګورئ؟ لاسونه مو په نکریزې دي. هغوی مه پرېږده چې نږدې راشي. زویا، قمندان صاحب، قمندان صاحب په خپل ځای کې پروت وکړئ. غاتی اورم داو داو ترمن چې کومه جګړه روانه ده هغه موږ ته زیان رسوي. دا اوس ما خبرو ته غوږ نه نیسي. غوښتنې مې په هوش راشه ډګروالا. څوک چې موږ ته زیان رسوي هغه د ژوند کولو موقع نه لري. همدا اوس مې خطه بس کړئ. پروژه چې چېرته ولاړه ده له هغه ځای نه یې بېرته پیل کا. پوه شوې؟ سمه ده. داود قمندانا، وای ګوړې چارواړې نه غواړي موږ یو بل سره به جنګېږو. لږ مخکې اړیکه نیولې وه. له ما سره یې اړیکه ونیوله. ډزې بندوو. ډزې بندې کوي. زه
څه خبره ده کمانډان صاحب؟ موږ هغوی ختمو. درته مې وویل ډزې باندې کوئ. څه خبره ده ډګروال صاحب؟ لکه چې موږ تسلیمېږو. تاسو ته وایم ډزې باندې کوئ. درنو لیدونکو، د اسفرارتا د وژلو خبره دروغ وخته. دا چې ویل شوي وو تښتېدلې ډلګي مشر جلیل کیسکین اسفرارتا وژلې ده، په قطعي ډول دروغ وخته. ویل شوي دي چې اسفرارتا ژوندی ده. دوی خو په ښکاره ډول په خلکو باندې ملنډې وهي ملګري یا ولا، زه خو هېڅ پوه نه شوم. ته رښتیا وایې، عجیبه لوبه روانه ده. یوازې یو کوناک اورم. کوناک یوازې یو د ملي امنیت نه یو فاکس شوې پاڼه راورسېده. دا څه ښکاره چې دا کس رښتیا وایي قومندان صاحب. پوه نه شوم، بیا یې ووایه کوناک. د نیول شوي سړي خبره رښتیا ده. څه چې لیکل شوي درته یې لولم. سکندر چې ځانګړی نوم یې کمال عثمان اوغلو دی، رتبه یې جګړن ده، د ملي امنیت یو ډاډمن او هېوادپاله کارکوونکی دی. په سیمه کې د خاینانو د له منځه وړلو دنده په غاړه لري. اوسمهال د اسفرارتا پروژې اړوند کسانو په اړه څېړنه کوي قومندان صاحب. د دې پروژې نوم اسفرارتا ده. جلیل په دې پلان کې د ارکن کندو خورو در شوی کس دی. داسې ښکاره چې د اسفرارتا قاتل د ارکن کندو رو در شوی کس جلیل وي. راځی ماسه شوی جلیلا زویا تټه پښه وایې ګولې و وستلا ټپې درته وتړ اوس نه خې دا کوم ځای دی لیلا خور چرته ده تا اندېښنې مکا و زویا ډډ منځای کی کومه سونځه خو نشته نه نشته دا دې هغه رازیل ډګر وال ځای دی زه څنګه دلته راغلم تا سردار قمندان سره اړیکه ونیولا درته مې وویل چې ستا لپاره تر ټولو ښه ډډمنځی هم دادی د سردار قمندان پر ځای د هغه رزیل د خبر ورکه ها لیلا خور مې هغه چیرته ده هغه هم خپل ړوندځای کې ده هغه د اوس سره ده ها ته څنګه داسې کولی شې څنګه زه اوس قمندان صاحب ته څه ځواب ورکوم جلیله دا نو څه خبره ده دا نو څه خبره ده زه لیونی کیږم ته خو نه پوهېږې چې صداقت څه ته وایي همداسې ده که نه رښتیا ته به څنګه پوه شې ته هغه مور یې چې په خپل ژوندون کې د خپل ماشومان مرستون ته سپارلې زما او زما د ورور او خور ژوند یې تباه کړ ورور مې مړ شو خور مې ورکه ده ته په دې اړه هېڅ فکر نه کوې که ما ځان ته څه ښکاره کړی وای کېدای شي چې زه او تاسو یې وژلي وای زویه د دې لپاره چې ته ونه وژل شې تا هم د هېواد له خاین سره واده وکړه ستا زړه له رسالت نه ډک شوی جلیله زویا جلیله جلیله زویا خیر دی جلیله کومه ستونزه ده هو بې شرفه هو جلیله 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 دروازه خلاصه کړه جلیله دروازه خلاصه کړه جلیله ستاد واژل لپاره امر شوای خود دې لپاره امر نه شوای چې ما غوندې ګټ پات شي ژوندې اوسې دې باندې یو موټر دی زر کوا مدارګه جلیلا زر کوا ژوندې اوسې اصله خدای دې له تاسو سره مرسته وکړي ژوندې اوسې دلګي مشره له تاسو سره هم ما جاړه ته زموږ لپاره ډېر ارزښت لري د دې لپاره چې تا ته زیان ونه رسېږي موږ دلته بندي کړې تاسو له مانه څه غواړئ ما تاسو ته صبر رسولی ولې هر څوک ما پسې ګرځي زما خو هیڅ هم په یاد نه دي زه تاسو ته هیڅ ګټه نشم رسولی خیر دی ما خوشکې خیر دی ښه کیږي
پنک دی وقت کے زتا تا یو ڈاکٹر راولم روشدا دا دے جائے مسئولیت ستا پا غاڑا دائے ہی چوک باید ننا نشی سامہ دا قماندان سیب ڈاکٹر آ دے دے حالت خوبیا خراب شو ما خو وایل خود دلتا سما خبر سوک ناوری دینیال دی درمال جوڑا بولو زان گڑای فرمول دائے تر سوچا آگا فرمول پیدا کی گی میاشتے وقتی رہ گی اتر آگا وقتا پورے اس موک دی سر تیری کار وقتا اخات میں گی خلاسے گی ٹول دے دے ہم اقلا مالا نا دا خبر آگے پورے سارا لارے زما درمال نشتا دینیال چی کم درمال جوڑ کری دی آگا فرمول داودا خیصہ کم اقلی پا داخل کی کھائی دائے جسا وکم او دے حقا صاحب یا خراب شو داود قماندانا درمال گورا استاکار میں وکو زیلان رغلا کاما قل کے گم بارانا افسوسی بھی پتا دا ډیر خوندور دی او ملګریا وای او خیارانو ما خپل ځان او خیار ګڼه تاسو خواړه خلا کړی دی او ما ګو سار تیرو ملګریا تاسو نه په هیګې چې نه کار پایلا پنه لون کې تاوی دل دی ها ډاکټر سر تیریا قربان دي شم هر څه چې ته وای زه کوم هیڅ اته حال مو وای بیا دا څنګه کوو بکا ها اما تا وګورې ما تا وګورې کما خلانو استاسو دوارو کم اخلانو دا کار میں پخبلو مغزو کی ثبت کر تاسو دوارا نہیں رابا گورا کبل زلتا مدا سے کار وکا زا تاسو پنائی لون کی داوام زا پخبلو لسونو سرا تاسو تا ورا چابم کم اخلانو سادگانو واغو زناورو غویانو گورا اسوک چی اخلا کبی بیای سامزائی کی ساتی کم اخلانو زیم رکشی سی شون دے اسے ڈاکٹرہ شون دے اسے ڈاکٹرہ ازای لارشای واغو زناورو خلاو پاسا مدرتا ماتا فاما افسوس دیوی پا دوی وگی پاتی شوا اداد خوصی ساسا جنه او کده چهر میشتر فانو کم اقلانو تو اصد چر ساسا چرا کرای دا داد خوصی ساسا جنه دای دا خال ساسا جنه دی داد چر ساسا جنه یا یوستون زده از موږ د سر مصیبت د هغه قماندان په بلو کې د ملي امنیت یو کس دی اسکندر خی هغه مصیبت له ډیر وخت نه کیږي چې موږ پسې ګرځي اوس مهال په بلو کې دی د هغه د ختمولو لپاره دا ښه وخت دی ته چې اوسې دا کار ما پورې اړه نه لري آسانه ده په بلو کې ما خپل یو نوی اسکار ګمارلی د اسکندر کار خلاص شو جوان دا یوسه چومیزا تا ته مینه دی راوړی قماندان ته می راوړی دا حکم سخت کار نه دی لاړ شمه ته ایم راوړه مغه سکی ګورورا ستا برخه د میز په سریخه یو ټوټه ډوډۍ مو سرشتا او دا څه چې دنو سما ده ته دته پایره وکځه زه راځم سما ډیر وبې شوې دادانا نا باندھ کھائی مدر ایگا باکھنا غوالم کماندان سای وائی پراتا دی خدای لی رزانا چاہتا زیان نرسی گی تاز ما جوان دوش غور لمڑای بریت منا جوان دے اسی دانا نشا دانا نشا مامیشا خبلا باکسای ورطا وستارا بیا حمزه بخنه غوړم اجازه را کوي چې زه تاسو ته یو پیاله چای درکم سمه ده لومړی برید مانا د جلیل په اړه به هم خبرې وکړو یو ود یو کوناک جلګه مشر راغی پوه شوم زه راځم قماندان صاحب تاسو ما راوځئ چې کومه پیکه ونه شي
څه خبره ده جلیلا؟ تا ولې زما خبرې ته ځواب ورنکړ؟ بعدې پیښې وشوې قمندان صاحب. لیلا چیرته ده؟ هغه دې ولې یوازې پرېښې؟ قمندان صاحب په یوه ناوړه لوبه کې ولوېده. لیلا خور د داود لاس ته ورغله. داسې څنګه کېدای شي؟ لیلا ما تا ته سپارلې وه. تا څنګه هغوی ته اجازه ورکړه که په هغې باندې څه وشي؟ خاصې هم هغه ښه نه ده. درته مې وویل قمندان صاحب له ما سره لوبه وشوه، مور مې زه وغولوله. ښکاره ده چې دا د اورکن کندو لوبه ده. ته څه وایې بېشرفه؟ ډګروال ته یې لوی کړی، تا ته یې زده کړه درکړې. دا درته هم هغوی د خدمات کافي. ستا له لاسه سواره تا د ډیوډ اندرسن لاسته ورغله، یعنې پلان یې هم سم روان دی. ته دروغجنې په خلکو تور لګوې جلیلا. ته دروغجنې جلیلا، ته د اورکن کندو کس یې. نو نو غلی شه دروغجنه بېشرفه. جلیلا تا څه وکړل؟ افسره زر یې ډاکټر ته بیسئ، وینه یې ودروئ، زر امبولانس راوغواړئ. خبرم پر ځای کېږي قومندان صاحب. تا څه وکړل جلیلا؟ څه دې وکړل؟ هغه یو دروغجن سړی دی، په خلکو تور لګوي. هغه د امنیت کارکوونکی و. ملاته او هیواد ته یو خدمت کوونکی جګړن دی. کلونه کېږي چې خاینانو پسې ګرځي. ما او تا غوندې کسان یې روزلي دي. ډګروال غوندې د هیواد خاینانو پسې ګرځي. هغه د اسرار تله پروژې نه او دا چې ته لیلا وژنې له دې ټولو نه خبر دی. د هغه سړي هره خبره رښتیا ده جلیلا، رښتیا ده. ما ته هم ډګروال تعلیم راکړی، هغه زه اردو کې شامل کړی یم. مور مې هم له هغه سره واده کړی. هغه رښتیا وایي قمندان صاحب. زه ورځ په ورځ ځمکه کې دننه کېږم. دننه شوایې؟ هغه هم تر خولې پورې دننه یې، تر دې ځای پورې و، تر څو چې حقیقت معلومیږي. زه تا نیسم. زورې دل باید ختم شي قمندان صاحب. دا چې زه څوک یم؟ څوک نه یم. چاته کار کوم؟ نو نه په دې نه پوهېږم. د ښه کار په نیت چې زه هر څه کوم هغه باد ګرځي. ته رښتیا وایې قمندان صاحب، تر ټولو ښه لاره دا ده چې زه بند شم.